بسم الله رشيد يو سروار دوا غبر الخمال النور علي غبر تغالي فوق تغالي علي ديفا تغالي راشا ديفا خبر خبر ديفا راشا ديفا راشا راشا شابه سيدا سازنون لي عبد الحليم دريجو جاويد جاويدو حضرت علي بينزو شيراز زمون دا ګریاله کسانم لیدره را خدا دوج کم دي دار تاسو رقم ځای مولانا صاحب ګجرات مولانا صاحب تاسو دار حسین جی دا ګریاله کسانم لیدره دا نور خدا یو پکې د ګجرات مولانا صاحب دا د حسین دته مخولا نور کړه چاته به تسلی کولې نو بس ویډیو غان ګور او پسې برغه کو ان شاء الله ان شاء الله او دا رشید کا کار دی نو دی وسترغه